د کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام. زمونږ د دې اونۍ په تحلیل کې په دې موضوع باندې خبرې کوو چې څه موده مخکې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر دلته راغی پامپیو په ډېر جدیت ویلي چې سوله به د سپتمبر نه مخکې د انتخاباتو نه مخکې به دلته سوله کیږي. دې خبرې ډېرې هیلې پیدا کړلې او د خلکو سره چې د سولې توافق لکه چې نږدې ده او په دوحه کې چې کومې خبرې اوس روانې دي تر اوسه پورې خو د توافق خبرې کیږي او دا ویل کیږي چې بس شاید په دې ورځ نیمه کې اته په تقسیم اوقاتو بعض عمده مسایلو باندې توافق هم د امضا کې ورسیږي او یا کېدای شي ادامه پیدا کړي. زه نه خدا تحلیل هم کوي چې شاید بې نتیجې پاتې شي په دې دوره کې په ترتیب 400 خو اوس پورې هیلې زیاتې دي. لیکن ډونالد ټرمپ څومره مخکې راغی د پامپیو نه وروسته دلته راغی بخښنه غواړم ډونالد ټرمپ خبره وکړه په امریکا کې چې موږ د افغانستان نه وتل غواړو ما خپل عسکر هلته کم کړي دي خو هلته به موږ قوي استخباراتي حضور لرو. استخباراتي حضور یعنې څه او د دې خبرې نه وروسته توافق به طالبانو سره څومره ممکن وي نه وي. نو زموږ بحث په دې دی چې دغه دوه خبرې چې شوي دي اصلي خبره په دې کې څه ده وتل نه وتل. نو ځکه که دا واضح شي بیا نو د انتخاباتو موضوع معلومیږي انتخابات به کیږي نه کیږي څنګه به کیږي. نو ډېر مسایل هم دغه خبرې پورې تړلي دي. په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګری دی ښاغلی جعفر مدوي د افغانستان د ملت ګوند مشر عمومي منشي او د پانتون استاد. خو لومړی یو مختصر راپور ګورو او دغه نه وروسته بیا بحث ته. د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې روانو مذاکراتو کې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل د طالبانو مهم شرط دی او ظاهرا واشنگټن له افغانستان څخه د خپل ځواکونو وتلو ته چمتووالی ښودلی خو پر استخباراتي حضور ټینګار لري. د امریکا د متحدو ایالتونو ولسمشر ډونالد ټرمپ له فاکس نیوز سره په مرکه کې ویلي غواړي په بشپړ ډول له افغانستان څخه امریکایي ځواکونه وباسي خو اندېښنه یې دا ده چې د امریکایي ځواکونو له حضور پرته به دا هیواد د ترهګرو په لابراتوار او آرامځای باندې بدل شي. غواړم له افغانستان څخه امریکایي ځواکونه ووځي خو د امریکا له پوځي حضور پرته دا هیواد د ترهګرو په مرکز بدلیدای شي چې له دې ځایه به پر متحده ایالاتو بریدونه وکړي. له افغانستان څخه د 9000 پوځیانو تر وتلو وروسته ستونزه دا ده چې د متحده ایالاتو د تاریخ تر ټولو اوږدې جګړې وروسته به دا هیواد د ترهګرو لابراتوار وي. زه ورته د ترهګرو هاروارډ وایم. ټرمپ وايي پوځي چارواکو ورته ویلي چې ښه انتخاب له خپلې خاورې د باندې د ترهګرو پر ضد په افغانستان کې جګړه ده. د امریکا ولسمشر وايي د ځواکونو له وتلو وروسته به په افغانستان کې پیاوړی استخباراتي حضور ولري. د ولسي جرګې غړي وايي متحده ایالات له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د ایستلو اراده نه لري او هڅه کوي چې د سولې په روانو خبرو کې خپل پوځي حضور ته لار پرانیزي. لاس کاله مکه چې امریکایان افغانستان ته راغلي خو د هیچا په خواخه نه راغلي په خپله خواخه راغلي خو دا باندې چې د منافع دلته په خطر کې لیدلي طالبانو د حکومت د منځه وړلو هغه راتله او دا په دې نامه چې هغه وایي چې د هغوی په وینا چې ټرریزم د منځه وړو نو هغه خبره هغه صفحه خو له تر اوسه هم پاتې لري په عنوان نو د خپل پالیسي د مخې هغوی امکان لري چې دلته پاتې شي. حرفی که در ارتباط با صلح هم جریان داره و مذاکرات صلح هم یکی از جمله خواستهای امریکا همی است که بالای طالب ها بقبولنند که امریکایی‌ها در افغانستان حضوری خود طور مداوم داشته باشند. له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د خروج او دلته د استخباراتي حضور په تړاو د امریکا د ولسمشر د څرګندونې داسې مهال دی چې تازه د طالبانو د قطر دفتر بین الافغاني مذاکرات د نړیوال شاهدانو په حضور کې د بهرنیو ځواکونو د وتلو د مهالویش په اعلان پورې مشروط کړي دي. په داسې حال کې چې په قطر کې د طالبانو او امریکایي پلاوي مذاکرات روان دي دواړه اړخونه ظاهرا د دې خبرو پایلو ته ډیر هیلهمن ښکاري. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین پر خپل ټویټر لیکلي چې د نړیوالو ناظرانو په حضور کې د بهرنیو ځواکونو مهالویش تر اعلان وروسته به له افغاني جهاتونو سره د سولې خبرې پیلوي. شاهین وایي چې دا خبرې به یوازې افغاني جهاتونو سره وي نه د حکومت پایس د کابل د ادارې سره. په قطر کې طالبانو او امریکایي استازو ترمنځ د اوم پړاو مذاکراتو پایلو ته په کور دننه هم خوشبینۍ ډېرې دي. د سیاسي چارو شنونکي او له دغو مذاکراتو باخبره کسان وایي چې اوس دواړه لوري
امریکا او طالبان غواړي ژر روانه جګړه پای ومومي او د اووم پړاو مذاکراتو له نتایجو ښکاري چې دواړه لوري به د ځواکونو د وتلو پر مهال ویش او ځینو نورو مسایلو توافق وکړي. د سولې وزارت په خپل د دې وزارت رامنځته کول دا نه یوازې یو غیر سیاسي عمل، یو غیر منطقي عمل ده، بلکې دا د سولې د روان بهیر د زندنی کولو او دغه په وړاندې د خنډ جوړولو په معنا ده. ډاکټر صاحب غنی غواړي د سولې روان بهیر هغه له دغه سي خنډونو سره مخامخ کړي چې په وروستیو کې کله چې ډاکټر صاحب خلیلزاد د طالبانو سره وی هوکړې ته رسیږي بین الافغاني ناست په قطر کې طالبانو او امریکایي پلاوي ترمنځ د اووم پړاو مذاکراتو پایلو ته خوشبینۍ داسې مهال دي چې د امریکا بهرنیو چارو وزیر هم کابل ته د سفر پر مهال ټینګار کړی و چې هیواد تر سپټمبر مخکې له طالبانو سره د سولې هوکړې ته رسید غواړي. جناب مهدوی صاحب بسیار زیاد تشکر، تشریف آوردین، سلامت باشین. پیش از اینکه سر دیگه موارد صحبت کنیم، ترامپ از حضور استخباراتی در افغانستان حرف میزنه، میگه که ما میخوایم که یک حضور قوی استخباراتی داشته باشیم. اما حضور استخباراتی یعنی چی؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به این نستعین. علیه السلام، احترام خدمت بینندگان عزیز، جناب شما. خب تا حدود زیادی میشه بحث که آقای ترامپ مطرح میکنه، چون یک ترامپ یک شخص سیاسی حرفه‌ای با سابقه، با داشتن دانش سیاست و تجربه سیاسی نیست. یک فردی بوده کلا در فضای اقتصادی و تجاری بوده و جدیداً آمده در فضای سیاسی آمریکا با توجه به شعارهای تندی که مطرح کرده توانسته رأی توده های جامعه آمریکا رو به دست بیاره. فلذا هر بحثی که آقای ترامپ مطرح میکنه معطوف است به مشوره اطرافیان آقای ترامپ. بحثی که آقای ترامپ مطرح کرده به نظر من بحث بسیار طبیعی است. من داخل شخصا خودم قبل از 2014 که بحثی برآمد قوات‌های آمریکایی از افغانستان مطرح بود و یادم هنوز شایدم در آرشیف هم بسیار رسانه‌ها من جمله کابل نیوز باشه که در اون زمان من بسیار واضح میگفتم که خروج آمریکا از افغانستان خارج نمیشه و خارج شدن آمریکا از افغانستان اگر در عرصه‌های نظامی باشه و در به صورت مشهود آمریکا خواسته باشه حضور خود محدود بکنه، اما در عرصه‌های استخباراتی آمریکا بسیار حضور قوی و پررنگ خواهد داشت. وضعیت فعلا هم اینطور است. یعنی قرار یعنی تعریف حضور استخباراتی چیست؟ یقینا حضور استخباراتی به این مفهوم است که آمریکا ممکنه حضور نظامی خود به دلیل حساسیت‌های گسترده‌ای در جامعه افغانی و مخصوصا در منطقه ممکنه می داشته باشه محدود بسازه، اما این به مفهومی نیست که آمریکا افغانستان را ترک کرده یا آمریکا در افغانستان حضور نخواهد داشت، بلکه ممکنه حضور استخباراتی خود تقویت کنه. حضور استخباراتی به این مفهوم است که نیروهای ناشناس که در عرصه‌های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی، امنیتی و نظامی به هر حال ممکنه کسانی به عنوان از جمعیت بومی خود افغانستان حضور داشته باشه که در راستای منافع آمریکا کار بکنه و اتفاقا این نوع حضور هم هزینه کمتر ممکنه داشته باشه و مخصوصا که حساسیت را به هیچ عنوان در نمی‌آورد. ولیکن این نوع حضور مشروعیت هم از نگاه قوانین ملی و هم از نگاه قوانین بین المللی مشروعیت نداره، یک حضور غیر قانونی است. در بحث رسمی چگونه مطرح میشه؟ میگه که ما حضور استخباراتی میخواهیم، وقتی که وارد یک بحث رسمی میشه چگونه میتونه که بازی شکل بیافته؟ خب طبیعی است که اینا میتونه رسمیت داشته باشه و اتفاقا قوت حضور هم در عدم رسمیت این حضور هست میشه. شما اگر حضور سیاسی، اقتصادی، دیپلماتیک و نظامی داشته باشید طبیعی است که باید در چارچوب یک سلسله فرمت‌های مشخص در حقوق بین الملل و بین الملل بین کشورها باشه و طبعا کشورها ممکنه باید پاسخگو هم باشه به تناسب حضور خود. اما وقتی حضور استخباراتی بود، این حضور نامحسوسه، حضور نامرئی است، حضور پنهان هست، یقینا در محاسبه نمی و تابع بسیاری از حقوق بین الملل هم
نیست. یک مورد ما ذکر کنم خدمت شما. در جای خواندیم رئیس جمهور فکر می‌کنم لهستان بوده در زمان جنگ سرد، دو بلوک شرق و غرب. لهستان در اون زمان تحت کنترل و اشراف اتحاد جماهیر شوروی و بلوک کمونیسم بوده. از کاجبه برای رئیس جمهور لهستان در وقت اول میرسه که شما در اطرافتان یک استخباراتی بسیار قدرتمند از طرف CIA دارید که بسیار یک چالش کلان برای حکومت شماست. به هر حال رئیس جمهور وقتی لهستان میشنن برای نیروهای امنیتی خود، شورای امنیتی خود موضوع رو بررسی میکنه، افراد را تحت کنترل قرار میده، شک میکنه کسان. به هر حال تمام اعضای کابینه در نهایت فیلتر میرسه به معاون خود رئیس جمهور و کشف میشه که معاون رئیس جمهور مهره استخباراتی CIA هست. وقتی زیر تحقیق گرفته میشه، معاون رئیس جمهور میگه تو چی وظیفه داشتی؟ میگه وظیفه من این بود که در مقرری ها کوشش کنیم آدم های ضعیف و ناتوان رو مقرر کنم. این بسیار یک بحث بسیار آموزنده است. بله. خب به اون بحث نمیریم، چیزی که عمل در افغانستان جریان داره نتیجه بحث های استخباراتی است. لیکن حضور استخباراتی در افغانستان، حضور استخباراتی امریکا در افغانستان قضیات نامرئی امن نیست. شما ببینید قطعات به نام 01 و 02 و کمپاین و غیره وجود داره، ملیشه‌های شخصی وجود داره که از یک منبع تمویل میشن، معاش میگیرن، سلام میگیرن، امکانات میگیرن، لیکن از داخل چوکات حکومت نیست. اردوی محلی در حال تشکیل است که شاید در قسم موارد استفاده شود. پس حضوری که غیر، یعنی تا حد زیاد یک حضوری مرئی خود بود، قابل پذیرش خود بود برای هم طالبا هم کشورهای منطقه و به هدفی که حضور استخباراتی در اینجا وامی خواهند و هدف به دست خود آورد. یعنی خب ببینید، اولا افغانستان عملا کشوری نیست که اساسا بعد از دوران جنگ سرد و دوران ختم استعمار کلاسیک یا سنتی، استعمار مدرن نیست که کشورها به لحاظ فرهنگی و اقتصادی و نامحسوس نظر امنیتی هنوز کشورهای استعمارگر و کشورهای مستعمره وجود داره. یکی از کشورهایی که عملاً کنترل و اشراف لازم را سر منابع خود، سر اداره خود، سر تشکیلات خود، سر تمامی اقدامات خود نداره، افغانستان است. ما باید بپذیریم متاسفانه و این نتیجه نادانی و خامی و به هر حال سوی مدیریت رهبران سیاسی ما در گذشته و حال است. فلذا حضور استخباراتی آمریکا همونطور شما عنوان کردید فعلا هم وجود داره، اما یقینا به میزانی که ما به توافقات بین طالبان و آمریکا بیشتر خوشبین باشیم، یقینا آمریکا مجبور است به طریق حضور آشکار خود محدودتر بسازه. اما این به این مفهوم نیست که آمریکا افغانستان ترک میکنه و یقینا حضور پنهان آمریکا در قالب تشکیلات استخباراتی، نیروهایی که به صورت رسمی در قالب استخبارات آمریکا کار میکنن و نیروهای پیمانکار، نیروهای قراردادی، نیروهای اجیر که شاید ممکنه در چندین مرحله وجود داشته، افرادی که به هر حال تماس‌های بسیار نزدیک داره، افرادی که ممکنه مقطعی پروژه‌ای از اونها کار بگیره. من فکر میکنم که این حضور برای امریکایی هم میتونه بیشتر موثر باشه در افغانستان، هم اساسیت داخلی و هم اساسیت رقبای منطقی و قدرت‌های جهانی رو هم کمتر میتونه تحریک کنه و امریکا فکر میکنم حضور خود سالهاست که در استقامت تقویت کرده. هدف حضور استخباراتی چه خود بود؟ خب سوال خیلی کلانی است و بحث بسیار مفصل و مطول و پیچیده‌ای رو میخوایم. باور من است که امریکا با توجه به موقعیت خاص افغانستان که اشراف داره به شبه قاره هند، اشراف داره به چین، اشراف داره به روسیه، اشراف داره به ایران، حوزه خلیج فارس، اینا حوزات است که هم میتونه منابع انرژی باشه، هم معابر است که تقریبا 80% ترانسپورتیشن و تجارت و حمل و نقل جهان از این استقامت صورت میگیره و بسیار جای کلیدی است. هیچ کشوری مشابه افغانستان در چنین جای حساسی این موقعیت رو نداره. امریکا افغانستان رها نمیکنه
و شما میبینید که در پالیسی های کلان سیاست خارجی آمریکا حوزه آسیا پاسیفیک که چین و حوزه دریای چین باشه و از این طرف روسیه و از این طرف ایران جز حوزه‌های بسیار مهم و استراتژیک آمریکاست. هم میتونه منافع آمریکا از این آدرس‌ها تهدید شود، هم میتونه تامین شود. جغرافیایی که بتونه آمریکا در اون حضور داشته باشه و برای هر سه حوزه اشراف، کنترل و احتمالاً بتونه اقدامات را انجام بده افغانستان است. هیچ کشوری نه بلاز سیاسی، نه بلاز دیپلماتیک و نه حتی بلاز جغرافیایی موقعیت افغانستان را نداره برای آمریکا. فلذا آمریکا افغانستان را به زودی رها نمیکنه. اما این حضور یک حضور نامحسوس پنهان با هزینه کمتر خواهد بود که همونطور که آقای ترامپ اعلان کرده او حضور استخباراتی خواهد بود. درست. بر طالبا قابل پذیرش خود بود چون طالبا قبلا بسیار به جدت و تا امروز تا بسیار به شدت و به جدیت میگن که یک نظامی امریکایی رو قبول ندارن. حضور استخباراتی که تقریبا مریض و قوتای در اینجا وجود داره که امیالم تحت کنترل امریکا هستند. برای طالبا قابل پذیرش بود چنین یک حضوری؟ من تقریبا اطمینان دارم که برای طالبا قابل پذیرش نخواهد بود. همونطور که حضور نظامی امریکا برای طالبا قابل پذیرش نیست، یقینا حضور نه خیلی پنهان، حضوری که تقریبا واضح است در قالب قطعات اینا، نه تنها قطعات همسو و مختلف قوت‌های خارجی، حتی قوت‌های ملیشیای مردمی هم شاید برای طالبان قابل پذیرش نباشه. البته بستگی باید داره که حکومت آینده بعد از توافق بین امریکا و طالبان چگونه یک حکومتی خواهد بود، با چه کیفیتی. آیا در حکومت طالبان چقدر تاثیرگذار است، صرفا یک شریک در قدرت است یا نه سهامدار اصلی است و بقیه ممکنه در کنار طالبان قرار بگیرن، که در اون صورت بسیار دشوار میبینم که امریکا بتونه در قالب‌های استخباراتی گپای خود پیش ببره، چون حداقل در کنار امریکا شاید ده ها کشور دیگه هم حضور استخباراتی داشته باشه و یقینا برای امریکا تداوم فعالیت‌های استخباراتیش در افغانستان با وجود روسیه و چین و ایران و دیگر کشورها در افغانستان بسیار دشوار می باشه. فلذا این بستگی داره که طالبان در آینده توافقات سیاسی در افغانستان در کجای ساختار قدرت قرار خواهد گرفت. در اون صورت یا بسیار تاثیرگذار است که بسیار دشوار است حضور استخباراتی آمریکا، حداقل هزینه بر خواهد بود، یعنی هزینه کلان مشکل تر خواهد بود کار و فعالیت برشان. لیکن تحلیل شما چیست در این مورد؟ در این اواخر فشارهای بسیار قوی نظامی سر طالبان وجود داره، عملیات بسیار موثر که گفته میشه تلفات بسیار شدید به طالبان وارد ساختن، به مردم ملکی هم تلفات وارد شده، لیکن طالبان هم شدیداً حتی گفته میشه که سابق نقل حرکت های بسیار وسیع که انجام میدادن، مثلا 101.5 نفر میرفتن حمله میکردن، عالی او توانایی را طالبان از دست دادن. جمع فشارهای دیگه امریکا به یک نوع میخواد که طالبان را مجبور بسازه که چنین یک حضور قبول کنن. فکر میکنین که امریکا ها توانست طالبان را مجبور بسازه با پذیرفتن حضور استخباراتی خود؟ دشوار میبینم موضوع را. یکی از مقامات حکومت بریتانیا در دوران استعمار شبه قاره هند جمله جالب رو گفته بود برخلاف دیگه جغرافیا و جوامع در افغانستان جنگ ها زمانی که به رو به پایان است بیشتر تشدید میشه. یعنی ما میبینیم در طول از زمانی که مذاکرات بین هیئت امریکایی و طالبان شروع شده جنگ هم تشدید شده، هم طالبان با انگیزه بیشتری میجنگه و هم حکومت و به هر حال امریکا. فلذا یک از نشانهایی که ما رو بیشتر به صلح امیدوار میکنه و تصور ما است که صلح ممکنه زودتر به نتیجه برسه است که جنگ هم بسیار تشدید شده، به شیوه غیر عادی تشدید شده و باورم است که ما نسبت به شاید 20 سال گذشته یا 3-4 دهه اخیر هیچ وقت صلح را به اندازه امروز دست نیافتنی ندیدیم. نسبت به هر زمان امروز ما به صلح نزدیکتر هستیم. دلیل یک از دلایلش است که جنگ به گونه بی سابقه تشدید شده. یک موضوع دیگه است که برای آمریکا بسیار واضح است، اگر نتونن به طالبان به تفاهم برسن و این نگرانی وجود داره که طالبان بتونه از طریق برخی کشورها به اکسل سلاح‌های ضد هوایی دست پیدا بکنه و همونطور که 300 موشک استینگر امریکا که
که در اختیار گروه‌های مجاهدین قرار داد معادله جنگ را در افغانستان در برابر اتحاد جماهیر شوروی و حکومت دکتر نجیب الله تغییر داد. اگر سلاح‌های ضد هوایی در اختیار طالبان قرار بگیره، من مطمئن هستم که معادله جنگ در افغانستان به نفع طالبان تغییر خواهد کرد و این بزرگترین نگرانی ایالات متحده آمریکا است. فلذا هر دو طرف تلاش می‌کنند. باور من است که هم طالبان به جنبندی رسیده که دیگه بیش از بسیار تداوم جنگ پرهزینه به لحاظ انسانی بر ازناد دشوار است و هم امریکایی به جنبندی رسیده که به قول آقای ترامپ این جنگ مضحک را باید هر چه زودتر نقطه پایان برش بگذاره، اما این به این مفهوم نیست که اونا افغانستان رو ترک میکنه و یا که جغرافیای افغانستان و تأسیساتی که به صدها میلیون دلار سر از اون مصرف کرده، پایگاه در قندهار، در هرات، در بگرام، در جای جای افغانستان، او رو بسیار براحتی عزیز بیته. این بسیار باورش بر من دشوار است. صحیح. خب پس با چگونه وضعیت از یک طرف امیدواری و از طرف دیگه ابهامات زیادی، مثلا امیال ده جریب زمین در بگرام نو با دست آوردن امریکا به خاطر توسعه پایگاه خود، آیا میریم به طرف صلح و یا یک جنگ دیگه؟ چون موضوع داعش هم در اینجا وجود داره و تهدیدات و ابهاماتی که راجع به حمایت امریکا از داعش وجود داره، ما را این وضعیت به طرف صلح میبره یا یک جنگ دیگه؟ یک توقف کوتاه داریم، بود از کم بزنیم. جوالا ندارم.